کتونکو اسسټنټ کمشنر بحرین جناب هدایت الله خان څنګه چې مشهور دی غرونو ته په ختو کې ستونزو له په لیدو کې او مشکلاتو ته په تلو کې مشهور دی. هدایت الله خان هم سپاټ ته راورسېدو کوم چې په پیچونو باندې کړوندونو باندې غلطه او ګنده لاره باندې په کچه لاره باندې راورسېدو. د علاقې د طرف نه موږ د هغه شکریه ادا کوو او د هغه نه به تپوس کوو چې سر تاسو دا ایریا ولیده، د حالاتو مو لیدو، د دې متاثرینو کوم چې د دې کور متاثرین دي د هغوی حالات تاسو لیدو، څه ګڼئ څه کول پکار دي جدي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اول خو زه ستاسو د میډیا د رونو ډېر زیات مشکور یم چې تاسو څنګه دا واقعه وشوه دا تاسو په فیسبوک باندې شیر کړه. ما په هغه ټایم باندې د شپې 4 بجې وې چې ما پټواري ته ټلیفون وکړو چې ته لاړ شه او د دې ما ته ټول ډیټیل راولېږه. هغه ما ته ډیټیل رالیږلی دی، زما په دې موبایل کې پروت دی، خو زه به د هغې سره اوس خپل یو رپورټ جوړوم ځکه چې دا هر څه ما په خپلو سترګو باندې ولیدل. د دې خلکو 98 څاروي دلته کې مردار پراته دي او دا ټول زمیندار غریب خلک دی. دا کور به ګوره چې دوی په 20 کاله کې جوړ کړي که په 25 کاله کې به جوړ کړي او په 2 غنټې کې دا بس ایره شو. ودې چل دی چې دا خلک ټول ډېر زیات متاثره شوي دي. زما سره چې کوم ریلیف پیکج دی، ایمرجنسي پیکج، زه دوی ته دا ریکوست کوم که دوی زما سره وځي زه په خپل جیب کې وړم، هغه ځای نه به وله ګاډی وکړم، ګاډي له به هم زه پیسې ورکړم، هغه ورته حواله کوم، هغه چې راشي او صوبایي حکومت ته ورته زه نن سپیشل رپورټ لیکم. د دې خلکو ډېر زیات نقصان شوی دی. خدای شته چې زما په دا زړه مې په درد وکړو. لکه موږ خو ډېره واقعه لیدلې دي، 35-36 سال سروس زمونږ وشو، خو دا چې کم شوی دی دا غریب خو بالکل تباه برباد شوی دی. خدای پاک دې پرې رحم وکړي او خدای پاک دې د نورو سختو نه وساتي. او زه سره چې کم دی نو د دوی سره بالکل شانه به شانه به ولاړ یم او چې کم طرف ته هم تللي زه به ورله ځم د دوی دپاره.